ځینې مخربې کړي اوس هم نو ځینې مخربې کړي هڅه او کوشش کوي چې تشویشونه ایجاد کړي. مونږ او ستاسو مسؤلیت څه ده؟ د حکومت ځینې دندې دي، ځینې کارونه دي چې حکومت یې وکړي او ځینې کارونه دي چې ولسونه یې باید وکړي. په ټوله نړۍ کې ولسونه د نظام ملاتړ کوي، په سر او مال یې کوي، نظام سقوط ته نه پرېږدي، خپل امنیتي ځواکونو سره مینه کوي. که چېرته په حکومت کې خلا وي، مشکلات یا هغه ډېر په احسانه طریقه حکومت ته وړاندې کوي. حکومت دنده دا ده چې ولسونو ته د کار زمینه برابره کړي، ښه امنیت ورکړي، قومي او مذهبي شخړې پای ته ورسوي، په نظام کې هر څوک د امنیت احساس وکړي. دا چې رسنیو دنده څه شی ده، په ټوله نړۍ کې رسنۍ خپل د نظام مثبت کارونه انعکاس کوي. خو بدبختانه د امارت له راتلو وروسته اوس هم ځینې رسنۍ په افغانستان کې زهرو تلابي کوي، جګړې تلابي کوي. هغه څوک چې د نظام په وړاندې مسلحانه بغاوت کړی ده، د نظام په وړاندې درېدلي دي، د هغه نظام په وړاندې چې کامل مشروعیت لري، دلته اشغالګر نشته، لاسپوڅي نشته، د غرب بوډاګیان نشته، سل په سله په خاوره باندې واکمن دي، خو د همدغه نظام په وړاندې یو باغي راولي، یو لنډغر راولي، او هغه ته د مقاومت جبهې ملي په نامه باندې هغه القاب کاروي چې په تېرو شلو کالو کې همدغه رسنیو د طالب یو ویان څه کوي چې لیوعادي طالب ته نه ده کارولی. له اول نه تر اخره چې طالبان کابل ته راغلي، طالبانو ته د کانګرس خطاب شوی دی. هماغه رسنۍ نن زموږ په وړاندې باغیان او یاغیان، هغه څوک چې د دغه ملت ترقي او پرمختګ نشي زغملی، هغه ته جبهه مقاومت نجات ملي یو غلب قائم راولي په رسنیو کې. له امارت نه مو هیله او غوښتنه دا ده چې دا خلک مهار کړي، نه دا چې دا خیانت کوي. د همدغه رسنیو جرنالستان له دځې منټو کلیپونه جوړوي، بهر نورو شیطان انټرنېشنال او لنډغر انټرنېشنال په نامه باندې نورو د سی آی او د کلیکواټر رسنیو ته رسوي، تر څو افغانستان کې حالات غلط کړي. دا په نوره نړۍ کې په افغانانو باندې ډېر بد اثر کوي، له اروپا نه، له امریکا نه، له نورې نړۍ نه، له آسیا نه، له عربي ملکونو نه افغانان رابطه کوي چې دا حقیقت لري. د هرې پېکې نه وروسته بیا موږ وضاحتونه ورکوو. بهتره دا ده چې د رسنیو کوم قانون چې جمهوریت ورته جوړ کړی په هغه باندې دې عمل وکړي. نوي قوانین چا نه دي ورکړي. همدغه د جمهوریت په وخت کې، د اشغال په وخت کې، د نظام او د اشغال په وړاندې مجاهدینو څرګندونکو ته ترکستان یا غیان باغیان او جاسوسانو پرتپال ویل. نن هماغه خلک چې په کولابو په تاجکستان او په ترکیو په اروپا کې ناست دي، د جبهه مقاومت ملي په نامه باندې القاب ورکول دا مناسب نه دي. البته که دوی کوي، دوی شش کاله د غرب په خپل خپل رزق خوړلی، شش کاله د امریکا په ګنډه کې ساتنه ده کړی، نو دلته دا نظام په قربانیو باندې راغلی. ځینې رسنۍ ډېر منافقت کوي په داخل د افغانستان کې، بهر کې، تر څو اختلافاتو ته لمن وهي. موږ یو واحد ملت یو، یو واحد قوت یو، یو به امیر ده، اطاعت ته نه کوو. که دا اوس یو وزیر له دندې لرې کوي، په کور یې کینوي، امارت ثابته کړې، هغه اطاعت کړی، هغه نه دی کړی.
نه د قدرت دپاره جګړه شوې، نه د حکومت او د نظام دپاره، او نه دلته دیکتاتوري او د قدرت حیثیت شته چې یو څوک به له دندې لرې کېږي، هغه به بیا مصالحانه بغاوت کوي، هغه به نارنجي تظاهرات کوي، هغه به خلک داړي، هغه به بیا اختارونه ورکوي چې زار په یوه ورځ کې نه ځم. مونږ ټول د امر تابع یو چې عمرانو هر رقم امر کوي مونږ اطاعت کړی دی. هغه وخت مو کړی ده، ځوانانو ثابته کړې ده چې په خپل وجود پورې بارود تړلی دی. شیطان رسنۍ د دسیسې نه جوړوي. د غار بوډاګان، د دې هېواد نه تښتېدلي مزدوران، هغوی د تخت و تاز نه کوي. دوستم وایي اگر خارجیان کومک کنه، دا ټول مزدوران ورسره ناست وو، کومک کنه. ما د تا روز افغانستان لیدلی، ان خیاله سمهاله او بچه ملا عمر بود که دی از دا روز کل افغانستان گرفت. تو چی شغال و بگیل دستی تو را داد پس حالات افغانستان گرفتان دی. اگر شرم می داشتی تو مان تیلا که دی گریختی، یاد ملا بو پتاک نزد. و سم ملا عمر شو بچان شتا پاکستان دادا بسارای راځي دلته د اتلانو په خاوره کې، اتلانو ته تخت و تاج کوي. اگر خارجا کومک کنه، خارجان خو دې دلته بېخو بنیاد جوړېست، د خارجانو خو دې لکونه میندې بورې کړل، د خارجانو خو دې دلته سکمې وربدلې کړل. خارجان د په کومو سترګو بیا تا سره درېږي؟ خارجان د کابل په میدان یوایي کې وجود درلود، تا سره له بډمډو نه وتښتېدل. له ځان سره مو زرې او ټانګونه او سلامې مې وړلې، چورلکې مې وړلې. په کومو سترګو ته پیل بیا افغانستان ته راځې؟ که راځې دلته به د اسلامي نظام منې، دلته به د عمارت تر سوري لاندې ژوند کول غوره کوې. دلته لندګري بدماشي پای ته رسېدلی ده، دلته مصالحانه ځواک کوتل نارنجي تظاهرات پای ته رسېدلي دي. هر څوک چې افغانستان ته راځي، دلته که سرکشي کوي چرې پرې ماتوو. د دوستم په نوم، د اتا په نوم، د مسجد په نوم، د نورو لندګرو په نوم واضحه واورئ. د عمارت د سولې د دعاف له فرمان نه تاسو استفاده ونه کړله، جګړې ته مو اولیت ورکړ، بیا یې چې مردار کې وایي مالي مقبول شو. حیران ورسره پاتې شو چې علم سره اوس لیزري ټوپک څه کوي، لکه زموږ په بده باندې خاتمه. څه ځوانډی نه وي، څه په مرغانچا کې ویني تخم مېده. دا ایتوی مقامات با دی مقامات دی پارا مشروعیت لازم دا. تاسو کوم مشروعیت لرئی؟ پرون مولا روسانو سره پروتوکولو نه کړیو، مجاهدین مولا شاشسته دغه غربای دغه کمونیست چې په هر نظام کې د باد اخیستې همدغه د بسارای دوستم دا راجیږي. څوک د خالد بن ولید لقب ورکوي، څوک د مارشال ورکوي، څوک څه کوي، څوک څه کوي. نور هغه خوبونه مه وینئ. نظام تهدیدوئ مه، د دې نظام د ساتلو دپاره مو هغه څه ککرۍ روزلي دي کوم چې د نظام د لاسته راوړلو دپاره روزلي دي. دا فکر مه کوئ، نه په عمارت کې مایوسي شته، نه یې په افرادو کې شته، نه یې په مشرانو کې شته. په زغرده درته وایم، دغسې د نظام نه دفاع کوو، دغسې سرښندونکي مورتر وزیر دندمون د اشغال په مقابل کې مصالحانه جهاد کوو. نه مایوسه یو، نه ناامیده یو، نه د چا پروا کوو. بیا هم د عمارت ته ستونزې ولاړېږي، نظام ته ستونزې ولاړېږي. مصالحانه جهاد دا مخکې ثابته کړې، اوس هم د نظام د ساتلو دپاره د ورځې زرګونه قربانیو ته تیار. پنجشیر زموږ خاوره ده، دا خراسان نه ده، دا
د افغانستان د پنځیر د امنیت ساتل لپاره د پنځیر خلکو ته د آزاد لپاره ژوند کولو لپاره باید قرباني ورکړو. د پنځیر ولس له لندګرو نه له ټولابیانو نه له غربیانو سکولرانو نه موږ دغه سیاستو آزاد کړی و چې د کمزور افغانستان موږ آزاد کړی. زرګونه خلک راځي تر یدونو لاندې کړ د حقوق بشر سترګې لندې وې. کرزي نورو جنایتکارانو شل کاله دومره انسانان ووژل چې عدلې مو کارونو ته راورسېده. بشري قوانین ملل متحد ټول بشري سازمانونه ړانده ول. په پنجشیر کې پنځه لندګر وژل کېږي ولم تېر باران شو نو څه وکړو؟ ګلانې غاړه کې ور واچو. دوی عادت شو په جګړه کې ولې ول ګلان غاړه کې ور واچو؟ جګړه کې ولې ګلان اوس عادت شو کامون کې ول د دوی دغه سي سرونه ووهل لکه د اشغالګر مو چې وهل. آفرین دي په هغه مور شي په هغه بچي دي شي چې د پنجشیر د امنیت لپاره خپل بچی هلته لېږلی. تراجیدی کا پجمار میں چاہتا نہ کرو امارت تعلنان و دی افغانستان خور امام من پر نڑی راج کو دیو ہے پنشیر کے حکومت میں مانا دیتا اپلار بے پنی دا خود سکا کہا دا دا خود اتا سلنگ دا غری نظام نو دلتا دی قدرت جزیرے نشتا پر چیچو سکر کو بدا نظام زم منم تبے میں دې بیرغ ته په څېر لاندې په ژوند کې معروف عالم ناست علما وایي. زه نه وایم مونږ یې عملي کړو تاسو حالي عمل کړو نو هیچ چا اجازه نه ورکو د نظام کلک ملاتړ که په داخل د افغانستان کې که بهر له افغانستان راځمنګ ستاسو په ګټه باندې د نظام د اصلاح لپاره هر یو باید کار وکړو خو بغاوت ته چاته اجازه مه ورکوو. همکاری وکړئ د امنیت په راوستلو کې ستاسو همکاري تر ټولو اړینه ده. شمارې ټول ارګانونه درکړي دي چې هر چېرته تخلف لیدا امنیتي قوتونو ته ځان وایي نور وهل او څمرولې هغوی ته پرېږدئ. لسانی تعصب هرگز چې تا دا خبره کو چا ته اجازه مه ورکړو. مونږ یو واحد ملت یو د واحد ملت په شان باندې به رشت کوو دا هېواد به جوړوو. دې هېواد ته چې هر څوک ستونزې جوړوي د هغه خوله به ور ماتو. هر چېرته چې مونږ یو آزاد ملت په شان باندې رشت هغه وخت کولی شو چې ما او تا خارجي استخبارات ته کار وکړو. ما او تا خپل د نظام ملاتړ وکړو. ما او تا له نظام سره دغه سې ودرېږو لکه نور هېوادونه چې درېږي. دغه سې پوځ چې افغانستان لري نور نړۍ ته محرومه ده. زه درته وایم هغه هېوادونه چې اټم بم لري هغوی هم ولاکه چاته پورته کتلی شي. یوازینی پوځ ده په نړۍ کې چې دا د کرایې پوځ نه ده خود مختار پوځ ده. د افغانانو د دفاع په خاطر روزل کېږي. دې فوج تر څنګ ګذرې لري والله بلا بیا ارمان یوازینی فوج ده په نړۍ کې چې د خپل هېوادوالو د عفت او د عزت په خاطر باندې جګړه وکړه اوس هم